Students, chapter number 1 stoichiometry. The exercise MCQs number 1 the mass of an atom या element compared with the mass of one atom of carbon 12. The carbon 12 standard standard چې کله زموږ سره دا خبره یاد ولرئ چې موږ په یو څیز کې مثال په طور باندې څه کوو سټینډرډ اخلو او کمپیریزن کوو نو دلته موږ څه شی دی دا څیز زموږ سره په ریلیټیو کې راځي په څه کې راځي په ریلیټیو کې او ریلیټیو ټکی چې دی دا د رشته دارۍ نه وتلی ټیک شو په رشته دارۍ کې هم موږ کمپیریزن کوو او په کمپیریزن کې هم زموږ سره یو لکه مثال په طور باندې زموږ والد صاحب زموږ څه شی دی یو سټینډرډ دی دغه سره موږ کمپیریزن کوو نو که والد صاحب ته رشته نږدې کېږي نو رشته به نږدې زموږ سره نږدې ګروپ ته راځي او که رشته لرې کېږي نو څه به کېږي لرې به راځي زموږ سره نو دغه شان چې دی لکه زه داسې ویم که نه چې دې مارکر وزن څومره دی نو تاسو ووایئ چې سر یا 10 ګرام دی یا 20 ګرام دی دا موږ کمپیریزن کوو د څه شي سره د یو سټینډرډ سره او دغه سټینډرډ څه شی دی دا زما سره کیلوګرام دی ټیک شو نو دا چې دی که 10 ګرام شو دیټ مین چې دا د کیلوګرام ده 990 ټایم سره دا سپک دی ټیک شو نو چې ریلیټیو ټکی چېرته هم راځي موږ کمپیریزن کوو لکه ریلیټیو ډینسټي نو ریلیټیو ډینسټي کې موږ کمپیریزن کوو د څه سره د واټر سره پوه شوئ د واټر ډینسټي سره 1 ګرام پر سنټیمیټر کیوب نو که فرض کا په واټر کې شی ډوب شي نو د هغه ډینسټي به د اوبو نه سی وایي او که فرض کا په فلوټینګ کې تېر وځي زموږ سره د پاسه ګرځي د اوبو نو دا د ډینسټي به د واټر نه کموي لکه د ون نه به ډینسټي کموي دغه شان ریلیټیو ټکی چې چېرته هم راشي نو دا به کمپیریزن وي نو کاربن 12 سره چې کله موږ کمپیریزن کوو د یو ایټم سره دې ته څه وایي دې ته وایي ریلیټیو اټامیک ماس زموږ MCQ چې دی دا څه شی دی زموږ سره دا آپشن نمبر ډي دا تاسو وکړئ دا سلیکشن وکړئ زموږ سره څه شی دی ریلیټیو اټامیک ماس دغه شان سټوډنټ MCQs نمبر 2 چې which of the following is not true سټوډنټ په دې کې تاسو د MCQs ته ونیسئ ټیک شو چې دا څه وایي not true وایي چې کوم ټیک نه دی فار ا مول د مول لپاره کوم یو ټیک نه دی دغه موږ زموږ سره آپشن صحیح ده دا څه شی دی مول وایي مول کاونټینګ یونټ دی بالکل مول زموږ سره څه شی دی باندې موږ شمار کوو د څه شی دی ایټمونو چې یو مول له څه برابر دی 6.023 10 to 10 raised to the power 23 دا بالکل زموږ سره کاونټینګ یونټ دی لکه څنګه چې زموږ سره ګراس دی 144 سیزونه دي ډزن کې 12 دي او په پیر کې څه دي 2 دي دغه شان مول هم کاونټینګ یونټ دی نو دا خو ټیک راځي ټیک شو دا ټرو نه راځي it is gram atomic mass بالکل دا د مول ډیفینیشن چې کله موږ اټم یا مالیکول په څه کې ایکسپریس کو ګرام کې ایکسپریس کو د څه دیتا مول وای دا موږ سره صحیح راځي it contains دومره نمبر می 6.023 10 to 10 raised to the power 23 particles دومره پارټیکل دا زما سره ټرو راځي بل دا اپشن موږ سره شو دا اتوماتیکلی راځي خو ځان پوهیږئ it contains different number of particles for different substance دا اکسس true نه دی ولی چې یو مول په نو سره کاغه هر څه چې یو مول اف واټر دی نو هم په کې 6.023 into 10 raised to the power 23 واټر مالیکول راځي که زما سره مثال تر باندې 1 مول اف اکسیجن دی نو هم به دا راځي که 1 مول اف هایدروجن دی نو هم به 6.023 into 10 raised to the power 23 هایدروجن کم اټم او کوم مالیکولز به راځي دا که 1 مول زما سره هر څه دی پای زما سره نمبر اف پارټیکل صحیح دا به سیم یو دی چې دا به صحیح دا به ډیفرنٹ دی دا ناٹ ټرو نو زموږ آپشن صحیح شو آپشن نمبر ډي دا سټوډنټ دا څه وکړي آپشن نمبر ډي سلیکټ کړئ ټیک شو دا سټوډنټس MCQs نمبر 3 دی وایي چې what is the mass in grams of 5 moles of water نو موږ ته پته راغی نه چې we know that mole is equal to mass in gram divided by molar mass this is calculate only cross multiplication होगा mass in gram mass के बराबर shi mass in gram या gram is equal to mole multiplied by molar mass no زما څه چې مول څومره ورکړل 5 moles ټیک شو د مول په ځای سوي پټ کما 5 molar mass د شي د واټر دی تاسو د واټر په ځای آی سم را دي شي ها څه شي آی سم را دي شي اسنه چې تاسو به کنفیوز یې ټیک شو آی سم سیم څه دی ها molar mass د واټر څه شي دی H2 دا تاسو د غنیم نظام کیلکولیټ کړئ د هایدروجن دی د هایدروجن یو هایدروجن وزن څه شي دی 1 دی او د زموږ سره 2 څه شي 2 او د اکسیجن څه شي دی 16 ټوټل سره 18
نو مولر ماس اپارټ څه شی راغلی سټوډنټس 18 راغلی چې دې دوه سره ورکوم دا راځي زموږ سره 90 ګرام څه شی دی 90 ګرام زموږ سره آپشن کوم شو آپشن نمبر A 90 gram صحیح ده سټوډنټس and 22 gram of carbon dioxide is ورته سره بول زمول ولا فارمولا اپلای کوم ټیک شو نو ته پته چې مول یا نمبر مول از ایکوال ټو چونکه د مالیکول دغه د پوری کوم چې نمبر اف مالیکولز صحیح ده divided by Avogadro number دا 6.1 دی بیا کراس ملټیپلیکیشن وکړه ټیک شو نمبر اف مالیکولز تاسو ولیکئ سټوډنټس نمبر اف molecules is equal to mole multiplied by Avogadro number. Mole څه برابر دی دا موږ دې کې استګو کوي موږ ته پته ده چې mole is equal to mass in gram divided by molar mass. ٹھیک ده نو mass چې موږ سره کړی 22 راکړی څه شي دی 22 او د کاربن ډای اکساید molar mass چې تاسو فایند کوئ لکه دا لیټ سپوز سره کاربن ډای اکساید دی نو کاربن کې دی 12 دی atomic mass of the oxygen چې دې زموږ څه شي دی 16 دی او دوی نو څه شي 32 دا زموږ څه شي راځي 44 دا زما سره ډیوایډ کوم 44 دا 1 over 2 راځي یا 0.5 راځي 0.5 or 1 divided like half راځي زموږ سره نو مور زما څه شي راځي سټوډنټس 1 over 2 راځي یا ځکه ما 0.5 into 6.023 into 10 raised to the power 23 تاسو په ضرب دی نو ورکوئ صحیح سټوډنټ په کیلکولیټر باندې دی باندې چړې دی په خپل ځای باندې کوئ چې دا 1 over 2 د 6 سره ملټیپلای کوم نو دا په 3 point something راشي ټیک شو 3.011 into 10 دا په خپل ځای راکوس 23 زموږ سره آپشن کوم یو شو دا آپشن نمبر بی ټیک شو نمبر مالیکول چې دی په 22 ګرام کې سره زموږ سره 3.011 into 10 is for 23 دا تاسو چینج کولی هم شي د 22 په ځای باندې 44 هم راوځي شي که 44 راغلی نو بیا به دا 1 راځي بیا به زما سره Avogadro نمبر سره راځي دا به بیا راځي صحیح خو دا چونکې 22 ګرام دی نو بیا به دا نمبر اف مالیکول څومره شولو 3.011 into 10 is power 23 کاربن ډای اکساید مالیکول شي زموږ سره صحیح شو اچھا سټوډنټس MCQs نمبر 5 what will be the values of temperature the temperature value یادی or the pressure value یادی at standard condition mean STP مطلب standard temperature and pressure دا یاد ولرئ سټوډنټس چې دا زما سره د 0 ډیګري سنټیګریډ څه شي د 0 ډیګري سنټیګریډ او دا چې کله موږ کیلوین ته بدل کو ځکه موږ دا وایو چې temperature in Kelvin is equal to temperature in degree centigrade جمع 273 نو temperature په 0 ډیګري سنټیګریډ کې دا موږ 0 plus 273 دا څه برابر شو دا 273 برابر شو نو یا 0 ډیګري سنټیګریډ دا یاد ولرئ یا 0 ډیګري سنټیګریډ or 273 کیلوین دا یو شی دی او پریشر د څه برابر دی 1 atm هم راځي شي یا 760 mean millimeter of Hg mean mercury ځکه د mercury later name سره hydrogen نو په دې کې زموږ سره آپشن نمبر کوم دی تاسو سټوډنټ سرچ کړئ 273 آپشن سی کې دم سي راځي 760 mm of Hg زموږ سره آپشن کوم شو آپشن نمبر سی اوس په دې کې چې تاسو ډایرکټ په MCQ باندې تاسو ورمنډ نه کوي سلیکشن ولګئ لیټ سپوز دا 0 ډیګري سنټیګریډ د خصوصي څو ورغلي 760 سنټیمیټر ورغلي څو ورغلي سنټیمیټر نه سټوډنټس MCQs ته ډېر ځل سوچ کوئ ټیک شو په دې آپشن کې زموږ سره په دې MCQs کې سره کوم آپشن شو سټوډنټس سی نمبر 273 کیلوین یا 0 ډیګري سنټیګریډ هم راتلی شي او دې نه علاوه 760 mm of Hg دا د 1 atm یا د 760 ټار هم برابر ده ټیک شو دا ځان سره نوٹ کړئ دا زموږ سره شو سټوډنټس MCQs نمبر 5 کی آپشن نمبر سی سټوډنټس MCQs نمبر 6 چې د molar volume of sulfur dioxide gas at STP نو کدا تاسو سلفر ډای اکساید راځي یا هایدروجن ګیس راځي هر یو ګیس راځي خو ټمپریچر سره کنډیشن سټانډرډ ټمپریچر اینڈ پریشر لکه 0 ډیګري سنټیګریډ او 760 mm of Hg یا 1 atm دا پریشر وو دا به سیده به سټانډرډ ټمپریچر او پریشر وي نو دا یاد ولرئ موږ سره molar volume دا چې د volume occupied by 1 mole of any gas نو دلته سلفر ډای اکساید ورکړل تاسو هر یو ګیس ورکول ٹھیک شو دا څومره volume occupied سټوډنټ دا
22.4 ډیم کیوب یا ډیم کیوب او لیټر څه شي دا مې یاد لرئ چې ډیم کیوب او لیټر سره دا زموږ سره یو څیز دی نو که ډیم کیوب راځي یا لیټر راځي چې یو مول تاسو د هر یو ګیس واخلئ دی به چې کوم والیوم اکوپای کوي هغه څومره 22.4 ډیم کیوب زموږ سره اپشن کوم شو اپشن نمبر سی بیا دا خبره چې تاسو ډایرکټ ایم سی کیوز لکه دا څه شی دا 22.4 ورکړی دی خو دا څه شی دی دا سیم کیوب دی ټیک شو نو دا زموږ سره سی اپشن نه دی سی اپشن څه شی دی دا زموږ سره 22.4 ډیم کیوب نو دا ځان سره سټوډنټس نوٹ کړئ MCQs number 7 چې د percentage of calcium in calcium carbonate CaCO3S تاسو په سټوډنټس اول داسې کار وکړئ چې د calcium carbonate په ټوټل ماس راوباسئ نو calcium د ماس څومره دی 40 دی پلس کاربن چې دی 12 دی او پلس اکسیجن چې دی 16 دی او 16 ملټیپلایډ بای 3 دا څومره دی 48 راځي نو 48 پلس 12 څومره راځي ما سره 60 پلس 40 دا څومره شو 100 ګرام پر مول شو 100 ګرام پر مول بس که مثال تر باندې موږ پرسنټیج کمپلیشن راوځو کنه لکه پرسن اف موږ کیلشیم مختلف دی نو وایي چې ماس ټوټل ماس اف کیلشیم نو ماس په څومره دی د کیلشیم 40 دی ډیوایډ بای ټوټل ماس اف د کمپاوند یا مالیکول دا څومره دی 100 دی څه دی 100 دی او ملټیپلایډ بای 100 ملټیپلایډ بای 100 نو 100 د 100 سره کټ شي موږ سره څه شي 40% باندې څه شي 40% په دې کې زموږ سره څه شی دی اپشن نمبر ډي چې دی زموږ سره کریکټ اپشن دی دا هم سټوډنټ ځان سره نوٹ کړئ فرست سټوډنټس MCQs نمبر 8 وای چې ګیون د ایکویشن یې موږ راکړی دی چې کاربن ډای اکساید کمباین شوی دی د کاربن سره موږ سره کړی دی کاربن مانو اکساید دا وایي which of the following is دا خبر بیا نوٹ کړئ not true یا دی سه not true چې کوم یو ټیک نه دی نو هغه زموږ صحیح زموږ اپشن دا و چې 1 مول اف کاربن ډای اکساید د وګورو سټوډنټس چوک دی کویفیشنټ نشته نو څه دی 1 مول څه دی 1 مول نو 1 مول اف کاربن ډای اکساید از ایکوال ټو 2 مولز اف کاربن مونوکساید د کویفیشنټ څه دی 2 دی نو دا څه دی ځکه چې کویفیشنټ موږ ته څه نمبر اف مول خاين 2 مول اف کاربن مونوکساید دا زموږ سره ټیک راځي نه ډول راځي دا زموږ اپشن نه دی بل څه وای 1 مول اف کاربن نو بیا د کاربن سره کویفیشنټ نشته نو 1 مول دی شو 1 mole of carbon is equal to 56 gram of carbon monoxide. نو کله ته سټوډنټس موږ وګورو د یو کاربن وزن زم سره 12 دی او د اکسیجن څه دی 16 دی نو 16 پلس 12 دا سره دی 28 او دا زم سره 2 مول دی نو 2 کې جوړه زره ورکو بالکل 56 ګرام کاربن مونوکساید راځي نو دا نه ټرو دی پوه شو لکه نه ټرو کې نه راځي دین علاوه 44 ګرام of carbon dioxide ټیک شو 44 لکه د کاربن ډای اکساید 12 او د اکسیجن 16 ملټیپلایډ بای 2 32 پلس 12 سمره شو 44 ګرام اف کاربن ډای اکساید از ایکوال ټو 28 ګرام اف کاربن مونوکساید نو کاربن مونوکساید څومره دی 28 صرف د یو مول راځي چې دا څومره دی 2 مول دی نو دا سره 56 راځي نو بالکل زموږ سره دا سی نمبر اپشن چې دی دا زموږ سره څه دی نه ټرو دی پوه شو زموږ اپشن کوم دی سی نمبر دی بل دا مې دی چې 44 ګرام اف کاربن ډای اکساید چې دی بالکل 44 ګرام دلته 12 بالکل برابر دی نو دا موږ سره ټرو راځي خو زموږ سره کریکټ اپشن سره راځي سټوډنټس 44 ګرام اف کاربن مونوکساید چې دی ډای اکساید چې دی اپروکسیمیټلی د 28 نه دی برابر بلکې د څه برابر دی دا 56 ګرام برابر دی زموږ سره اپشن څه شو اپشن نمبر سی نو سټوډنټس دا هم نوٹ کړئ سټوډنټس MCQs نمبر 9 وایي چې a limiting reactant یا reagent is the one limiting reagent کوم یو دی نو دا موږ ته پته راغله په دې ډایګرامیټیکلی دا تاسو ته پروف کوم دلته زما څه شي دي لکه small 4 small black ones او دا زما څه شي دي 5 big green ones دا پنځه دي دا سړي سلور دي کله نه زه پیر جوړوم نو ټوټل پیر زما سره څومره شي د دې سلور مطابق زما سره څومره شي سلور پیر ورشي او یو گرین زما سره په کوم پایم کې باندې شي با ان پیر کې باندې شي نو دا اماونت اف پروډکټ چې دا چا کنټرول کو دا زما سره دی لیمیټینګ ریجن چې دی یا لیمیټینګ ریکټینګ دا کنټرول کو دا مطابق چې دی کدا او دنه نه کنټرول کړي کدا ز شپکو هم خو پیر وسو راځي د سلور راځي نو زما سره او دا زما سره څه شي دی په کار باندې چې پنځه راغلي دا زما سره څه شي دی minimum amount of product دی زموږ سره اپشن په دې کې کم یو راځي which produces the minimum number of moles of product دا زموږ سره صحیح دا زموږ سره limiting region دی زموږ سره اپشن نمبر کم شو سټوډنټ نمبر اپشن نمبر B چې will produces the minimum moles of products نو دا ماډل اګریمیټ کې تاسو ته کو دا هم ځان سره سټوډنټس نوٹ کړئ
Students, MCQs number 10, efficiency of a chemical reaction can be checked by efficiency calculate ko da basama calculate ko dam ko percentage yield by calculate ko a percentage yield sir barabar de jise shi the actual yield divided by theoretical yield multiplied by 100 बस दाम याद होता है چې موږ ته وسنګ پته لګي که فرض کړو موږ سره دا پرسنټیج موږ سره 90% څه 90 دا د زولي کوم 90% یا greater than 90% دا نه نو ځکه زما سره سي مين دا زما سره excellent او که فرض کړو 90 نه کم را لې دا زما سره excellent نه زموږ سره او که فرض کړو موږ سره پرسنټیج یې بالکل 100% راشي نو دلته دا یاد ولرئ چې actual yield بالکل به برابر د شي the theoretical yield په دې کې وسه کمې کوزه ناراضي هو anyhow efficiency of a chemical reaction چې ده کیمیادانه چې ده چې کې په سبانه چې percentage yield calculate کی نو دې موږ سره calculate کیږي efficiency به موږ چیک کوو نو دا هم students سره MCQs number 10 هم څه دا هم نوٹ کړئ نو students MCQs number 11 چې actual yield چې ده will reach ideal خیالي theoretical په theoretical yield کې بالکل ضرب را چې ده کمې کوزه ناراضي ټیک شو ideal یا theoretical value ته ورسي چې کله percentage yield percentage yield بیا تاسو کومه چې percent yield سره برابر دی دا تاسو کله شي چې it is equal to actual yield divided by theoretical yield multiplied by 100 نو که بالکل به دې کې څه کمې ګزره نشي دا بالکل 100% شي 100% شي نو actual yield به بالکل برابر دی theoretical yield مطلب actual yield کې بالکل ذره برابر کمې نه راغلي نو دا موږ لیکو 100% زموږ آپشن سي شو 100% دم سټوډنټ نوٹ کړئ اچھا سټوډنټ د دې چپټر لاست MCQs نمبر زموږ سره 12 نمبر MCQs چې the maximum number of moles are present in dash gas at STP نو maximum mole موږ ته په کوم یو ګیس کې یو ورکړی دی 11.2 dm cube نو زموږ سره مول فارموله دا زموږ سره چې mole is equal to volume divided by molar volume ټیک شو نو زه ولیکم د دې لپاره څه شی دی 11.2 divided by molar volume د څه برابر دی بچا 22.4 دې زموږ سره راځي څه شي دا چې ډیوایډ کړو تقریبا 0.5 راځي سره 0. دلته سټوډنټس بالکل دې سره یو معمولی شان دلته دې کوم ټیک شو دا سره 0. یا دلته دې کوم 0.5 دا نوٹ کړئ ټیک شو دا شان کپر سره د بل لپاره وځي لیکم د دې د لپاره لیکم 44 نو دا څومره دی 44.8 divided by 22.4 دا راځي زما سره چې په دې باندې ډیوایډ کوم 2 راځي سره 2 راځي د دې لپاره مثال تر من سټوډنټ دا هم زره درې کوم چې دا څومره راځي د لپاره 2 راځي سره 2 ډي کیو دا شان دا د دې لپاره والیوم کوم څومره دی مول والیوم از equal to والیوم دا څومره دی 67 point something دی ډیوایډ by 22.4 د دې راځي ما سره 3 سره 3 نو دا سوري کوم سټوډنټ دا 3 شو دا شان 22 ډي کیو اف اکسیجن نو mole is equal to volume د څه برابر دی زموږ سره 22.4 ډیم کیوب او مول والیوم زموږ سره څه دی 22.4 ډیم کیوب دی 22.4 نو چې کټ شي سره 0.1 دی سره 0.1 دا څه شو چې بچي دا ونه زموږ سره په دې کې میکسیمم نمبر مول چې راغله 3 67.2 ډیم کیوب اف کاربن ډای اکساید دا زموږ سره آپشن نمبر سی شو سټوډنټ دا سره نوٹ کړئ دا زموږ سره د چپټر اختتام شو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر چې د اټامیک سټرکچر به د نیکسٹ لیکچر کې څه کوو موږ ډیسکس کوو دا غیر بارے موږ ته اجازه راکړئ سټوډنټس خوشاله اوسئ کامیاب اوسئ د الله په امان